د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك ده منار اسلامي راديو قدر من اوريدنكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید دی چې روغ صحت بلری او زمون ټول خبرونه باوري. درنو اوریدونکو دا د قران کریم د ترجمې خبرونه ده چې نن درس کې با د سوره نساء چې سلورم سوره ترتیب مصحفی کې او یو سلو دویم آیات شروع کیږي. د آیات کریمه مناسبت د ما قبل سره ده چې مخکې احکام د مانځه د سفر بیان کړو او قصر د سفر اوس چې د احکام د صلات خوف بیان دی. و اذا كنت فيهم فاقمت لهم الصلاه او څه وخت چې ته پیغمبره په دوی کې او قائمه د دوی د پاره مونځو فلتقم طائفه منهم معك پس و دې درېږي یوه طائفه د دوی نه د تا سره وليأخذوا أسلحتهم أو خام خوا دخلي أسلحة خبلا د صلاة خوف دفارة دير طريقي دي أو صلاة خوف چه پا جمع سرکی گی نو پا دی که غد جمع احمیت ته چه باید من پا جمع سروشی ولو که حالت د جنگ وی او د یری جمع پرین خودلشی حتی الوسا که چیر تا دشمن پا مخامخ د قبله کی نو بیا خو آسانه ده چې مجاهدین دوه صفه ودرېږي نو اول صف چې دی رکو ټوله شریکه وکړي او بیا اول صف چې دی د امام سره سجدې ته لاړ شي او شاته صف ودرېږي. کله چې سجدې نه راوچت شي نو دی به ښکته شي خپله دوه سجدې به وکړي بیا به اوچت شي او بدرېږي. نو هم به مونځ کوي هم به مخې ته خپله مخه ساتي خو که چیرته دشمن هغه د دوی شاته وي او مخې ته نه وي نو په دې وخت کې به چې دی مجاهدین دوه صفه شي نو یو صف به امام سره ودرېږي مخ په قبله باندې مانځه دپاره بل به شاته ودرېږي او پام به کوي د دشمن څوکېداري به کوي. کله چې اولنۍ ډلې یو رکعت امام سره وکړ نو دوی به راشي پیره به ونیسي او هغه به لاړ شي امام سره به ودرېږي. دی به امام سره چې دی یو رکعت وکړي نو د امام به دوه رکعته شي د دی به یو شي یو به ورسره بل وکړي او امام سره به چې دی یو ځای سلام وګرځي دوی به راشي پیره به ونیسي هغوی چې هغه یو رکعت پاتې دی نو لاړ به شي هغه یو رکعت به ځان له وکړي او سلام به وګرځي. په دې کې نورې طریقې هم شته. نو دلته فرمایي فلتقم طائفه منهم معك نو یو طائفه د تا سره ودرېږي او خپل اسلحه دې واخلي فاذا سجدوا وليكونوا من ورائكم کله چې دوی سجده وکړي نیو رکعت پوره کړي نو دوی د شي د تاسو نه شاته ولتات طائفه اخرى لم يصلوا فليصلوا معك او را دې شي هغه بله طائفه هغه طائفه چې مونځ نه دی کړی نو هغه دې د تا سره مونځ وکړي وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم أو خامخا ودنسي بچاو خپل او اسلحه خپل نو طریقه خو موږ مخکې بیان کړه چې دوی به بیا هغه دوه رکعته پوره کړي دوی به لاړ شي هغه کوم چې یو رکعت کړی دی هغه به راشي خپل هغه یو رکعت به وکړي نو دار یو د امام به هم دوه رکعته شي او دار یو به دوه رکعته شي.
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم خوخ غني كافران كچيت تاسو غافل شي دخل أسلحة وسماننا فيميلون عليكم ميلة واحدة پس حمله بو کی پتا سو باندې حمله یو نو کټول مطلب دا دې په مانزه ودرېږي نو حالت د شیده کې خو تاسو هغه نه نو پتا سو به ناتر سه حمله وکي نو د دې لپاره چې هغه پتا سو حمله ونی کې وخت د غفلت ستاسو نه استفاده ونی کې نو تاسو باید خپل بچاو سوکیداری هغه مضبوطه ونی سي ولا جناح عليكم ان كان بكم اذم من مطر او كنتم مرضى او نشت گناه پتا سو باندی کچه توی پتا سو باندی تکلیف دباران دو جنا یا استی مریضان ان تدعو اسلحتكم چه تاسو خپل اسلحه کی دی باران دی چه خراب نشی یا مریضان استی نو دغه وخت کی سلای خودی شی و خوزو حضرکم او نیسی بچاو خپل یرا بد سرهی چه دشمن رانشی سوکیدار با نیولی او تیار او بایدار با استی مکمل با غافلکی گی نا ان الله اعد للکافرین عذابا مهینا یقینا الله تیار کرده دا پار دا کافرانو عذاب سپکون که فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ فَسَوَخْكِ چِ پُورَ كَتَاسُ مَنْزَ لَرَا نُبَيْ اَيَادَوَيْ اللَّهَ لَرَا فَوْلَادِ وَفَنَاسْتِ او پَارْخُنُ بَانْدِ اللَّهَ يَادَوَيْ فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ فَسَوَخْكِ چِ پَيْتْمِنَانْ كَشْوَيْ تَاسُ نو به ادا کوي منزل را ان صلات كانت على المؤمنين كتابا موقوتا يقينا منز داده په مؤمنانو باندې فرض کړی شوی په خپل خپل وخت کې در منزه د پاره خپل وخت دی او هر مون په خپل خپل وخت کې فرض کړی شوی دی ولا تهنوا في ابتغاء القوم او موس استیگه تاسو فطلبولو ده قوم که ده قوم کافر که ان تکونو تعلمون فا انهم یعلمون کما تعلمون کچیر تا تاسو در من که گئی نو پس قینن دویم در من که گئی لکسنگ تاسو در من که گئی ده جنگ نموس استیگه جنگ نموس آتا که گئی ده دوی ده مقابله نموسته که گئی ولی که تو زخمی که گی یا مل که گی نو دیم زخمین که گی عمری و ترجون من الله ما لا یرجون او تاس امید لری دا اللہ نا آغا چه دوی امید نلری تاس خود اللہ نا دا اجر و دا سواب او دا آغا دا جنتون و دا نعمتون و امیدوار استی او دا دوی خوب آخرت ایمان نشتا دا دوی خوی سمین نشتا دا دوی جنگ یوازی دا دنیا دا پارده او استاسو جنگ که دنیا مشتا و آخرت مشتا وکان الله علیما حکیما او دی اللہ پوی ذات حکیما او حکیم دی اللہ تعالی پوی دیو دا حکمت والا دی حکیم دا ماده چه حی کاب میم دا دلالت کئی پا حکم بانده او پا احکام بانده الله حکیم ده سمانا یعنی پا معنی ده حاکم سرا الله حکیم ده حاکم ده پیسله که اون که ده حاکم الله ده او احکام پا ده دوی ما توجه سرا چه احکام واخلی نو حکیم پا معنی ده محکم سرا ده نو دا اسم دا اللہ تعالی دلالت کئی چه حکم یواز اللہ لرده او پا دی دلالت کئی چه اللہ تعالی موصوب دی پا حکمت سر زکا احکام دا مضبوط والی تولی کیگی اتقان تولی کیگی او اتقان سمانا وزو شیئن پی موزعی ہی نو پا دی آیات کئی اثبات دا حکم دی او اثبات دا حکمت دی دا اللہ یوازی امدا حاکم دی او حکم دا اللہ
یا به کونی وی او یا به شرعی وی. حکم شرعی د الله هغه ده چې په هغې باندې رسولان راغلی دي او په هغې باندې کتابونه نازل کړي دي او کوم چې حکم د الله کونی دی هغه ده چې کوم الله تعالی فیصله کړله په خپلو بندګانو باندې د خلقو د رزق د حیات د موت او داسې نورو. دلیل د حکم شرعی دا قول د الله تعالی دی، ذلك حکم الله يحكم بينكم، سوره ممتحنه کې وای. او دلیل د حکم کونی آغا د آیت کریمه دی، فلن ابرح الارض حتى ياذن لي ابي او يحكم الله لي وهو خير الحاکمین. زه به په دې ملک د مصر کې یما تر څو چې ما ته خپل پلار اجازت وکړي او یا چې الله په تقدیر کې ماته څه مقرر کړي نو کومه فیصله چې الله کړي. بعضې ځای کې به راځي چې هغه به دواړو ته شامل وي، لکه الیس الله باحکم الحاکمین، نو دا شامل دی حکم کونی او شرعی ته. الله تعالی حکیم دی په حکم کونی او په حکم شرعی سره. بیا حکمت د الله تعالی دا په دوه قسمه دی. یو حکمت د الله تعالی دی په کون شیء علی کیفیته و حاله التي هو علیها، لکه حال د مانځه. دا عبادت دی، ډیر لوی عبادت دی چې مخکې ته طهارت کیږي د حدث او خبث نه به ځان پاکې، بیا په یو معین هیئت سره ادا کیږي چې په دې کې قیام دی، قعود دی، رکوع ده، سجده ده، او یا لکه زکات دا هم عبادت دی د الله تعالی چې ادا کیږي په یو جز د مال نامی سره، غالبا هغه چاته چې حاجت وي هغه ته ورکړې کیږي. او دویم قسم چې دی حکمت دی په هغه غایه کې د حکم، یعنی ټول احکام د الله تعالی چې دی د هغې دپاره ډېر اوچت ثمرات دی. لکه ته حکمت د الله تعالی ته وګوره په حکم کونی د الله کې، چې الله تعالی خلکو ته ډېر غټ غټ مصائب رسوي د وجه د ښه انجام نه، چې نتیجه ښه ده. لکه دا قول د الله تعالی، ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقهم بعض الذی عملوا لعلهم یرجعون. په دې کې رد دی په قول د هغه چا چې هغوی وایي چې احکام د الله تعالی هغه د حکمت د وجه نه نه دي، بلکې مجرد مشیت دی د الله تعالی. نه، الله تعالی په هر څه کې حکمت شته، خو بعضې موږ ته معلوم دي او حکمت هغه موږ پیژنو، او بعضو کې چې دی موږ ته پته نشته دی. دا چې موږ ایمان راوړو په صفت د الله تعالی چې الله حکیم دی، نو په دې سره موږ ته یعنی زړه ته یو اطمینان پرېوځي چې هر څه کې د الله حکمت دی، هغه حکمت کونی وي او که شرعي وي. ځکه چې دا د الله تعالی د علم نه صادر شوی دی او د حکمت نه. نو په دغه وخت کې د موږ نه هغه قلق نفسي هغه زایله کیږي او زموږ سینه په هغې سره کلاویږي. نو دا د حکیم ذات په هر څه کې د الله تعالی، مطلب دا دی چې حکم هم د الله دی او حکیم په هغې کې د الله تعالی غرض څه دی، هغه هم د الله تعالی دی. خامخا هر څه د الله تعالی په هغې کې یو څه حکمت وي، او هغه حکمت مطلب دا دی چې حمید وي او ډېر ښه وي، خو موږ ته معلومیږي نه. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق، يقينا من نازل كل دتاتي پیغمبر كتاب دا پار دا إصحار دا حق، لتحكم بين الناس بما راك الله، دا دي دا پار چه تا پیسلو کی پا ما بین دا خلقو کی پا غصو چه خودنا کل تاتا الله. أراك الله نمراد شده وحي خفيدة أحادث دي. نو دا پیغمبر وای نه، ټول دا په دې کې شامل ده بما اراک الله، ځکه دا د ځان نه خبرې نه کوي. ولا تکل للخائنین خصیما، او مه کېږه د پاره د خیانتګورو جګړه او دفاع کوونکې.
د دې آیات کریمه په شان نزول کې عام مفسرین هغه واقعیا د تومه بن عبیرق راخلی چې هغه د قطاده نه زغره پټه کړې وه او د وړو په ګوډو کې یخې وه وړې وه بیا د یو یهودي په کور کې امانت یخې وه خو هغه پوی کړی نه و. کله چې قطاده د خپلې زغرې دعوا په تومه باندې وکړه نو هغه وویل له چې ما نه ده وړې منکر شو. خو کله چې هغه د دې پلټنه وکړه نو من یا نخه د یهودي په کور ورنه وته یهودي کور یې ولټو نو بس هغه ګوډی د هغه کور کې راووته نو په یهودي دعوه وکړه. نو یهودي په دغه وخت کې وویل له چې دا خو د تومه دی او هغه ما کر امانت یخی دی. نو تومه چې دی منکر شو نو دارنګ د تومه ډله او خاندان هغوی مرالو وویل چې دا یهود ډېر دروغجن خلق دی د الله رسوله اوس په تومه باندې دا دغه کوي غلاړی او ګوره د ده د کور نه راووته. نو په دغه وخت کې نږدې و چې نبی علیه السلام دوی خطا کړی او فیصله په یهودي باندې کړې وه. نو دا آیتونه نازل شو چې ولا تکن للخائنین خصیما ګوره د خائن سړي طرفدار نشي واستغفر الله د الله نه بخښنه غواړه ان الله کان غفور رحیما یقینا د الله بخښونکی مهربان. ولا تجادل عن الذین یختانون انفسهم او ته جګړې مه کوه د هغه کسانو نه چې په خیانت کې اچولی دي ځانونه خپله ان الله لا يحب من كان خوانا اثيما يقينا الله خوخ نگنی مینا نکی محبت نکی داغ چا سرا چا غد دیر خیانتگار او گنانگار. دا خائن سری سرا اللہ تعالی محبت نکی او دو گنانگار سری سرا لا يحب الله محبت نکی دا خیانتگار سرا. اللہ تعالی محبت چه ده دا صفت فعلی ده دا اللہ تعالی چا سر محبت کئی چا سر نکئی. لیکن مخی سور بقره که تیر شو و احسنو ان الله يحب المحسنین احسان کوی ای خلکو یقینا الله محسنین خوخ گنی. محسنین دا اللہ تعالی چه ده دا خوخ دی احسان دا پا عبادت دا اللہ کم رازی او پا عبادت دا مخلوق که همو یحسان د الله په عبادت کې نبی علیہ السلام دا غي تفسیر کړی دی. کله چې جبرئیل امین دا غنه ته پوسوکه او ویل چې مل احسانو یحسان چی شه دی نبی علیہ السلام ورته ویل ان تعبد الله کانک تراه چې ته د الله د سی بندګی وکي گویا کې ته الله اینه. ځکه هغه کس چې د الله بندګی کوي گویا کې چې الله اینه نو دا به داسې بندګي د الله او داسې عبادت به وکړي چې هغه د طلب او د رغبت وي او ورته وویل له په علم تکن تراه فانه یراک که ته الله نینې نو الله خو تا ایني. یعنی که ته دې حال ته نه شي رسېدلی نو بیا خو پوه شه چې الله خو تا ایني. نو هغه کس چې د الله بندګي کوي په دې مرتبه نو دا عبادت کوي د الله تعالی په ویره د الله نه ویره لري. نو ځکه چې دا هغه چا نه هیریږي چې دی ویني او کوم چې احسان دی په نسبت سره معاملې د مخلوق سره نو د هغې په تفسیر کې ویلی شوي دي بذل الندا و کف الاذی و طلاقة الوجه. بذل الندا ای المعروف یعنی مالی وي او که بدني وي او که جاه وي دا مصرفولو. کف الاذی یعنی چې ته خلکو ته اذیت ونه رسې په خپل قول او نه په فعلو. او طلاقة الوجه هغه دا دی چې ته یعنې د خلکو سره په تروش تندی نه ملاویږي. کله کله انسان په غضب وي او تندی تروش وي خو دا د وجې د یو سبب نه او دغه احسان کله کله یعنې سبب وي د پاره د صلاح د حاله. نو په کار دا دی چې تاسو این احسان وکی په عبادت د الله او دارنګ د الله د بندگانو سره هم. نو په محبت د الله کې ډیر زیات آیتونه دي چې قل
إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ده تاسر الله محبت أوكي نو الله محبت كون كده دارنگي فرمائي وأقسطوا إن الله يحب المقسطين انصاف کوي الله چې دې انصاف کوونکو سره محبت کوي دا واخشت اعدلو عدل دا واجب دی عدل په معامله کې د الله سره او دارنګه عدل د مخلوق سره نبی له سلام وای اتقوا الله واعدلوا بین اولادکم دا الله نه ویریږي او د اولادونو مابین کې عدل وکړي نو په هر څه کې عادل کول چې دی دا پکار دی دلته یو مهمه خبره غواړم چې په هغې تنبیه وکړم هغه دا ده چې بعضې خلک هغه په ځای د عادل باندې د مساوات لفظ استعمالوي دا خطا ده دا عادل ته مساوات نشي ویلی کیدلی ځکه مساوات دا تقاضا د تسوی غواړي په مابین د دوو شیانو کې نو د دغې وجه نه دا دعوت چې مساوات ته ورته کیږي دا د ظلم دی هغوی وایي چې څه فرق دی په مابین د ذکر او انثا کې باید ذکور او اناث دا ټول برابر شي مساوي شي په ټول احکامو کې او حتی په میراث کې مونږ وایو چې نه عدل پکار دی مساوات نه عدل چه دی هر حقدار ته خپل حق ورکوله د دې وجه نه قرآن کریم کې چې څومره راغلی دی نو هلته امر په عدل باندې راغلی دی او قرآن کې هیڅ چیرته امر په تسوی سره راغلی نه دی لکه ان الله یأمر بالعدل الله تاسو ته امر په عدل کوي واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل ان تحکموا بالمساوات نه دی چې تاسو په مساوات باندې فیصله وکړئ په عدل باندې وکړئ نو هغه څوک خطا شوي دي چې هغوی د دغې دعوتونو نه او د دغې اوازونو نه متاثره شوي دي نو دوی ویللي چې نه دین اسلام چې دی دا د ظلم و زیتی دین نه دی بلکې دا دین د مساوات دی نه دا خطا ده داسې به وایي چې دین اسلام دین د عدل دی هغه جمع ده په مابین د متساویانو کې او تفریق دی په مابین د مفترقینو کې مګر هم که د دغې خلکو اراده په مساوات سره عدل وي نو بیا خو په معنا کې حق ته رسېدلی دی او په لفظ کې هغه خطا شوی دی بلکې په ډېرو ځایونو کې قرآن کریم نفی د مساوات کړله قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله يو حرب في القرآن الكريم كي مندنكي چه آلت أمر في مساوات سره کړی هیڅ کلا بلکه قرآن کریم امر په عدل سره کوي او د عدل کلمه دارنګه د خلکو په نفسونو کې هم چې دی یعنی محبوبه ده نو په کار دا ده چې موږ او تاسو هم د عدل کلمه استعمال کو او عدل وکو مقصد زمونږ په صفت د محبت کې والله لره چې بشمار آیتونه دي چې په هغې کې اثبات د صفت د محبت دی ان الله يحب المتقين دارنگه ان الله يحب المتقين دیر بشمار زینو کی رازی او ان الله لا يحب الخائنين رسته چه سوره انفال کی رازی نو مطلب دا چه الله تعالی چا سره باز صفاتونو والا او سره محبت کی لکه ان الله يحب التوابين الله د توابینو سره محبت کوي او يحب المتطهرين الله تعالی چې د متطهرینو سره محبت کوي نو دا مطلب دا ده چې ډیر بشمار صفاتونه په قران کریم کې داشته چې په هغه سره اثبات د صفت د محبت ده دارنګه
رستا سورة سب کے براسی ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ اللہ دا مجاہدین و سر چدے محبت کی اگا کسان سر چدے اللہ پلار کی قتال کی صفن کانہم بنیان مرسوس نو دا طول آغایتون دی چی پدے سر صفت دا محبت دا اللہ تعالی دا ثابتی گی نو سوک چی دا بازی اشاعره چی دی آغوی دا اللہ تعالی دا صفت دا محبت نا چی دی آغا انکار کی او پدے که کم آیتون چی دی پا آغای که تاویل کی لکا دلتا چی دا رازی چی اللہ تعالی د دې سره محبت کوي نو دا وایي چې د دې نه مراد اراده د احسان ده او یا عین احسان ده نو دا تاویل دی دا د اهل سنت والجماعت عقیده نه ده بلکې الله تعالی محبت کوي او د ده محبت په شان د محبت د مخلوق نه دی چې هغه رقة القلب دی او د دغې وجې نه دوی یو ځل مشابه کې د مخلوق سره بیا ورنه صفت نه پیږي نو اول په تشبیه کې ولیږي بیا په تعطیل کې پریوزي د وجې د تشبیه نه په تعطیل کې پریوزي ته تشبیه مه کوه او عقیده وساته چې الله تعالی محبت کوي څنګه محبت څنګه چې د هغه د شان سره مناسب دی الله کامل دی صفات کامل دی خوان نظیما دیر خیانتگر گناهگار یستخفون من الناس چه ده زان پتی ده خلقنا ولا یستخفون من الله او زان نپتی ده الله نا زان ده الله نپتی ولی نشی و هو ما هم اید یبیتون ما لا یرضا من القول او ده الله ده دوی سرده سواخی چه دویش پتی ری او ده شپی مشوره کهی پاغس چه اللہ نخخی دوینانا وکان اللہ بما یعملون محیطا او دی اللہ پاغس چه دی عمل کی احاتک انکے ها انتم ها اولائی جادلتم عنهم فی الحیات الدنیا ها خبردار تاسو دغا کسان استی چه جگڑی کوید دوینا پجوند دنیا کی فَمَنْ يُجَادِلُ اللَّهَ عَنْهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَسُوْقْ بَجَگْلِو كِي دَ اللَّهَ سَرَ دُ دُوِنَا فُورَزْ دَ قِيَامَتْ كِي دُ دُوِي دَ طَرَفْنَا اَمَّنْ يَكُونُ عَلَيْهِمْ وَكِيلًا اَوْ سُوْقْ بَا شِفُ دُوِي بَانْدِ زِمَوَارُ وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا اَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ اَوَرَغَ سُوْقْ چِ عَمَلُو كِي دَ بَدَي يَا ظَلِمُو كِي پَخْبَلْ ذَانْ ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ثم يستغفر الله يا بخنا وعد اللهنا نمندبك يا الله على ربك رحيما او مهربانا رحيم رحمته هم ده الله تعالى صفته الله تعالى جدي دا رحمته على ذاته نو ده صفاتو ده اللہ تعالی نه یو رحمت ته چه اللہ تعالی رحیم ذات ته او موصوف ته اللہ تعالی پا صفت ده رحمت سرا رحمت ده اللہ تعالی پا دو قسمه ده یو عام ده چه شامل لطول و مخلوقاتو ته حتی کپارو ته همو لیکن رحمت ده اللہ کافر ته رحمت جسدی بدنی دنیوی ده قاصر ده پا نسبت سر رحمت دا مومن تا اغا ذات چه رزق ورکی کافر تا غا اللہ ده نو دل رزق ورکی طعام شراب لباس مسکن نور او کم چه مومنان دی نو دوی بانده رحمت دا اللہ تعالی رحمت خاص ده دا غا عام نا او دا غا خاص رحمت غط ده زکر چه دا رحمت ایمانی ده دینی ده او دنویم ده د دې وجه نه ته به مؤمن په ښه حال کې موندې د کافر نه حتی په امورو د دنیا کې هم ځکه الله تعالی فرمایي من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاتا طیبه چا چې عمل وکه صالح نروی او که ښځی او دی مؤمن وي موږ به ده ته ښایسته ژوند په نصیب کړو دغه حیات طیبه
دا نسبت کفارو د پاره مبقود دی نشته. دا هغوی ژوند داسې دی لکه د بهایمو ژوند. کله بهایمو چارپی چې کله مړ شي نو بس خوشحیي کوي، او کله چې مړ نه شي نو بس بیا کینې او رمباړې وي. دغه رنګه کفار دي، که ماړه شو نو بس بیا خو قبر کوي او لوی کوي، او که چېرته وږیو نو بس بیا چغې وایي. نو دی د خپلې دنیا نه څه فایده نشي اخیستی. لیکن مؤمن که هغه ته تکالیف ورسیږي، مصیبت او لږه صبر کوي او د هغې اجر د الله نه غواړي، او که هغه ته خوشحالي ورسېده نو د الله شکریا ادا کوي، نو مؤمن په خیر کې دی، په دې کې او په هغې کې. زړه مطمئن دی او خوشحاله دی، او دی د الله په قضا او قدر باندې راضي دی. مصیبتونو وخت کې دی جزې پزې نه کوي، او د نعمتونو وخت کې دی تکبر نه کوي، بلکې دی متوازن مستقیم او معتدل دی. دا فرق دی په مابین د رحمت د مؤمن او رحمت د کافر کې. الله تعالی چې دی د ده رحمت عام هم دی او خاص هم دی. په ډېرو آیاتونو کې اثبات د رحمت د الله تعالی شته دی، لکه کتب ربکم علی نفسه الرحمه، یعنی الله تعالی په خپل نفس باندې خپل ځان باندې رحمت واجب کړی دی د وجه د خپل کرم او فضل نه، او دارنګې رحمت خپل مخکې کړی دی په غضب باندې. رحمت د الله تعالی دا عام دی او دارنګې خاص دی. د مؤمنانو د پاره چې کوم دی نو هغه د کافرو د پاره نشته. الله تعالی چې دی وای سل رحمتونه پیدا کړه، او د هغې نه یو رحمت وضع که د دې لپاره چې په هغې باندې دا مخلوقات په دنیا کې په یو بل باندې رحم کوي. دا چې ته دا یعنی بدترین درندگان وینې، او هغه چې دی په خپل اولاد باندې چې دی رحم کوي، او هغه غېږې ته راولي، هغې ته ودرېږي او پی ورکوي، دا ټول هغه رحمت د الله دی چې خلق کړی دی. اشاعره چې دی هغه هم د دې رحمت نه انکار کوي چې الله تعالی دې موصوف شي په رحمت سره، او د هغې دپاره باطل ادله وایي. او کوم ځای کې چې د رحمت ذکر راځي نو هغې نه تاویلات کوي په ثواب سره او په اجر سره او په څه سره. نو په کار دا ده ولې چې دوی په هغې کې یعنی اول تشبیه کوي د مخلوق سره، او بیا وروسته تعطیل د دغه صفت کوي. په کار دا ده لکه مخکې چې مونږ وویل چې مه مشابه کوه رحمت د الله د رحمت د مخلوق سره، نو بیا نفې ته به ته مجبوره نه شي. بلکې ووایه چې الله رحیم دی، او الله تعالی موصوف دی په رحمت سره. الله چې دی رحم کوونکی دی. ومن یکسب اثما فانما یکسبه علی نفسه، او هغه څوک چې وکړي ګناه نو دی ګناه کوي په ضرر د خپل ځان. وکان الله علیما حکیما، او دی الله پوه ذات د حکمت والا. ومن یکسب خطیئتا او اثما ثم یرمی به بریئا، او هغه څوک چې وکړي وړه ګناه یا غټه ګناه او بیا ولی پاغی باندې پاک بریز انسان، فقد احتمل بهتانا و اثما مبینا، په تحقیق سره بار کده بهتان او گناه کارا. ولولا فضل الله علیک، کچیت نوی فضل د الله په تا باندې پیغمبره و رحمته او رحمت د الله، لهمت طایفه منهم ان یذلوک، نو خامخا قصب کړی وی یوی طایفې د دوی نه چې ګمراه کړي تا لرا. و ما یضلون الا انفسهم، او نه ګمراه کوي دوی مگرم ځانونه خپل. و ما یضرونک من شی، او ضرر نه شي رسولی تا ته هیڅ شی. و انزل الله علیک الکتاب والحکمت، او نازل کړی دی الله په تا باندې کتاب و حکمت سنت، او یا پویا. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، او پی در کرل تا تداغ سن چه تپی نپوی دی. وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا،
او دے فضل دا اللہ پتا باندی لوی لوی فضل دے دا اللہ پتا باندی درنو اوریدون کو نننی خپرون هم دوم روان تر بل خپرون مو پا اللہ سپارم و صل اللہ علی النبی و آلہ و سلم دا طول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ در اکڑی نک عمال سنا دیو یمتال عجیز بندہ والا یم صدر کی جہاد مال عجیز بندہ والا قرآن جنت غواړم لتا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله